بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو لبخان شیرپو کیمرامین ناصر یاسر خان دی ولاړ یم په عمرزو کې. کتونکو تاسو ته پته وي چې پرون د عمرزو خلکو کوم احتجاج را جوړ کړو. احتجاج په څه کې و چې یو چوکیدار د دکانونو چوکیدار چې کوم دی زیت الله په پوجي باندې مشهور و، ځکه مختلف ځایونو کې چې کوم دی نو بیا د ریټایرمنټ نه پس چې کوم دی نو دغه چوکیداري یې کړې په عمرزو کې، او چې کوم ځای کې چوکیداري کوله نو هلته کې د شپې نامعلومه کسان راغلي دي او دی ویشته دي. خو د دې نه مخکې دا معلومه شوې ده چې دغه ځای کې غلاګانې ډېرې زیاتې شوې وې او د دغه ځای چوکیدار نه و. نو بیا وله چې کوم دی د پوجي ماما دا چوکیدار وټاکه او هغه کسان رالل، نور کسان چې هر څوک چې وو، ولې پته خو به په بیا لګي چې کله پولیس ګرفتاري وکړي نو هغې کې د دغه چوکیدار څه ګناه وه، چونکې د هغه مقرره وه د هغه چې کوم دی نو شهادت دی، بې ګناه لاړه، په خپله مزدورۍ کې لاړه، حق حلاله مزدوري یې کوله او بدقسمتۍ نه دغه ظالمانو دغه سنګدلو چې کوم دی د خپل لوټمار دپاره دغه سړی وویشته. 5 لوریانې یتیمان یې کړې، 2 وروڼه دي. نو خبره ترې به کوو، دی زموږ سره زوی دی چې ستا د هغه د وجلو سره څه کار و؟ ستاسو نوم دی؟ حاجي عثمان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن. عثمان د چوکیداري څونه وخت نه کوله؟ بس زه خو مخکې نه م لکه کړې ده، دا دوی سره یم خالد خان دي سره یم کړې ده، پوه شوې. دوی والد صاحب و چې هغه وخت نه ورسره دوی سره لګیا و، چوکیداري یې ورسره کړې ده. داسې سراج کارخانې والا سره یې کړې ده، مطیع الله بارګین یې داسې ډېر وخت ساتلی دی، پوه شوې. ورسره به چوکیدار به بس هغې نه پس بیا دلته کې د اجانو سره هغوی بس لکه څاروي اوس ختم کړل، لکه بیماري راغله نو بس هغوی ولې اوس هم لکه خپل دغه کوي، تنخوا به یې داسې م ورکوي. خو بس ده یاره زه بس ماله خو لکه داسې راکوي، زه خو داسې نه اخلم، پوه شوې. نو بس زه به خپل خدمت کوم، موږ ورته بس مه کوه، خو بس هغه خپل دغه کوه واوري. نو بس د دغې نه بس دا یې 4مه شپې وه، بس دا واقعه پکې 4مه شپه وه. څه ټیم تا ته اطلاع راغله؟ ما ته خو بس سهار داسې بانګونو مال و، چې بانګونو لږ مخکې وو. بس دغه ټیم موږ ته اطلاع راغله. تاسو وروڼه یې؟ موږ 2 وروڼه یو. څو خویندې؟ 4 خویندې. 4 خویندې. ته څه کار کوې؟ زه لنټرو کار کوم، مکسچر والا سره ځم. او دوی د آرمي نه ریټایر شوي وو؟ نه چې دوی تللي وو، مخکې تللي وو، یو 6 میاشتې تېرې کړې وې، بس بیا راغی. بس دلته کې لکه دا وروڼه یې مو لکه ټول 5-6 وروڼو، بس ښه زمینداري هر څه ورسره ډېر وو که نه. نو بس د دغې وجې بس دوی ماته یې مزایه که بس خپل دغه و که نه، بس آرمي پرېښوده. پرېښوده. هغې نه په پوجي مشهور شو. هغې نه په پوجي مشهور شو. بس اوس پورې د خلک پوجي وایي. حالانکې موږ ته هم خلک ویله کوي، څوک را د خپل نوم نه اخلي، وایي پوجي څنګه یې. او موږ لکه پلار هم لکه پوج لکه وخت نه و تېر کړی، خو 6 میاشتې تېرې کړې وې. د هغې نه بس اوس هم چې څوک چاته ووایي لکه څنګه وي، بس پوجي هغه په هغې باندې ډېر مشهور. سر خپل پلار لاش کوم ځای میلاو شو؟ بس موږ چې لاړو هغه انداز دی او هغه بل زما ملګري ترور کور مو سره و، لکه پوه شوې. هغوی اوچت کړو، هغوی وړی وو، هغوی زموږ دغه نه بغیر وړی وو. بیا موږ ته هغوی لکه اطلاع وکړه، بل ترور زوی مې راپسې راغی کور ته، داسې عمران سیمټو والی و، پوه شوې. خدای دې ورسره خوږ کړي چې لا دونه موږ پسې راغلل وو د هغې وکړونې. بس هغوی هم لکه موږ سره ښه منډه تړلې ووالې اورې. بل ورور د لنټرو کار کوي؟ هغه هم چې د لنټرو کار کوي. بس دغه واقعه و. نو بس پته خو لا نه لګېدې که نه؟ نو بس مونږ خو لکه داسې په چا دغه وکړو، زمونږ خو چا سره چا خبره څوک څپېړې پړق دغه هم نشته اورې. اکثره چې داسې بیا قاتلان دغه شي، لکه موږ به د پولیس نه دا غوښتنه کوو چې اصل قاتلان چې هغوی وي دا موږ وجلي دي، نو بیا په داسې حالاتو کې چې کوم دی نو خلک مجبوره شي نو هغه سړي ته سزا میلو نه شي. نو بس والله خو د حکومت کار دی. بس نه د حکومت دی، خو تاسو به خپل پلار دغه وینه خو بې ځایه نه ده. بلکل صحیح خبره ده جي. صحیح خبره ده. صحیح ده. بلکل. ستا موبایل نمبر څه دی؟ زما موبایل 0313 861 34 35. صحیح. کتونکو خالد بختیار خان څه تعارف محتاجه نه دی، دی یو سیاسي سماجي شخصیت دی او هغوی سره هم دوی وخت پاتې شوی دی. عمرزو لپاره د علاقې لپاره ډېر زیات خدمات دي. خالد خان په دې موقع به څه وایي او د پوجي ماما باره کې هم څه رایه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمد ونصلي علی رسول الکریم، اما بعد. علم خان وروره دا خو ډېر د افسوس مقام دی او خبرې په دې مطلب دا دی چې لم ډېر زیات خفه په دې دی چې زمونږ عمرځای ډېرې زیاتې خراب شي. دا د امن ځای و، دلته د لوکل خلک چې نو ډېر د عزت او د ښه د مینې محبت خلک، خو د بدو د مرغه چې دی دلته اوس باري خلک رالل.
علب خان وروره باري خلک رالل چې د کم د مخکې به مطلب د عثمانزو به موږ اورېدې د تورمزو به اورېدې د نورو به دغه کې چې هلته بازارونه خراب دي جنګ شري نو خلک به روزګار له عمرزو ته راتلل خو اوس دلته مصیبت دا راغی چې عمرزی خرابې شوې عمرزو ته هغه خلکو کډې راوړی چې مطلب دا دی د بار نه رالل او بیا هغې له خبره دا د اختیار یې وله تیرې خلکو ورکو لکه وي دغه انوار کلي جولا مشر نو زمونږ عمرزی دغه ته رالی تاسو د فوجي کاکا خبر وکړه نو موږ سره ډېر زیات ښه وخت تېر کړی دی دغه دی او لکه داسې د چا د بدې دغه نو چې دا کم حل ورسره وشو چې یاره چا سره بد کړي لا نور موږ سره ټایم تېر کړو نو څه داسې بد یې نو کړی چې یاره د هغې ورسره دا نه ظلم دغه وشي دا زه اورم او په انتظامیې باندې یوازې نه ده ټیک ته چې انتظامیې باندې موږ دغ کوو خو موږ به خپل خلک هم دغ کوو زموږ د علاقې ته باري کسانو ډېرې زیاتې کډې راوړې او هغې سره ماحول چې دی پته نه لګي نو هغې سره ماحول خراب شو څه ګراني ده څه خلکو د ایس نشې دا شروع کړي نو بس لنډه لارې هم دغه ده چې یاره شوکې ډاکې دغه شروع کړي دي او فوجي کاکا د الله او پاکو بخي زه دا وایم انتظامیې ته هم دا وایم چې د دې مطلب دا دی فوري دغه وکړي چې دا کم قاتلان دي دا ګیر شي او دا هم غریبانان دي مطلب دا چې دې سره کو د حکومت کو د عوامو طرفه چې مالي امداد ورسره وشي چې مطلب دا دی 4-5 خویندې دي دا هم دواړه هلکان دي مطلب دغې د دیاړی دی او دیاړی هم تاسو ته نن سبا پته ده چې یاره وی دغه خبره دا ده چې روزګار اسم خراب شوی دی نو د مالی دغه مونږ وایو چې بای د سر د مالی امداد وشي او بل دا ده چې د قاتلان دی فوري گرفتار شي صحیح کتونکو خالد بختیار خان کوزه کې سمندر بند کو هغه ډیره واضح وي چې دلته کې کم خلک راغلي دي نو د شکمار هم په دې ځای کې اوسېږي چېرته په بل ځای کې نه دي مختلف وختونو کې دا ګیر شوي هم دي خو بیا عدالت پرېښودی دي نو دوی ته سزا نه ده میلاو شوې بیا یا په داسې حالاتو کې روغې شوي دي بل په بازارونو کې کیمرې نشته نو زما به دې بازارونو مارکیټونو والا ته دا خواست وي چې په دې خپلو مارکیټونو کې کیمرې ولګوي چې داسې خلکه پټېږي نه دی را سره رور دی ستاسو نیت الله صاحب تاسو څو وروڼه یې موږ 5 وروڼه یو دوه نور اپاچي یو پاتشي ول دی یو ډېرې موږ درې جم دیو څه ټایم درته اطلاع راغله تاسو موږ ته خو سهار راغله وراره مې چې دې مخکې تللی و پولیس راغی دلته کې ودرېده و وی چې بس تاسو وروره پاتې شوي دي او هغه به اوس هسپتال نه راوړي بس موږ خپل ځانمان برابر کړو او بس جنازې ټیم هم کېښود او هغې نه بس تاسو یو ځای اوسېږئ او بس یو کور دی زمونږ یو کور دی بس هغې کې اوسېږو صحیح خو بیل بیل یو کور بیا صحیح او بس دغه دغه دي موږ سره او د څه خاص چا سره بده پتنه نه وه نه زمونږ وه نه راده وه زموږ د یو روم چا سره دغه نه وه بد دغه بدي و چې چوکیدار و او غلی چې کوم دی دوکان منې کوي او په هغې ورته هغه ته مزدوري میلاوېدله زموږ به پولیس انتظامي ته دا خواست وي چې زر تر زره دی دا قاتلان اصل قاتلان گرفتار کړي شي او دې لوایقینو ته کوم چې متاثره خاندان دي دوی ته مې دا خواست وي چې په داسې حالاتو کې روغ ونه کړي چې دې خلکو ته عبرتناکه سزا ورکړي شي دا شکمار هم په دې ځای کې اوسېږي خو دا راغلي د نورو نورزینو نه دي څه د کرایې په کورونو کې دې تحقیقات وشي چې کرایې په کورونو کې دا کم خلک اوسېږي د دوی د جانچ پړتال وشي چې دا د کم ځای نه عمرزو ته راغلي دي عمرزو کاروباري لحاظ سره ډېر غټ د 400 مقابله کوي خو چېرې داسې حالات پکې جوړ وي نو دې سره دې نه مخکې په مین روډ باندې په دوکان کې چې کوم دی نو یو ځوان وویشتی شو نو داسې قسمه واقعیات دلته کې شوي دي او د دې تحقیق پکار دی او دا شکمار څه د بل ځای نه راغلی د په دې علاقه کې دی او زما به ولس ته هم خواست وي چې داسې مشکوک خلک وینې نو د انتظامي سره مرسته وکړي الله پاک دې فوجي ماما وبخي او الله پاک دې دغې خاندان له صبر ورکړي او خو څوک ورسره مدد کوي نو بلکل د مدد حقدار دي